مزار شم سار شي او مازدیګر شي چې وځي نو یا به چرګان جنګوي یا به د سپو کاړې ته ځي او یا چې هغه نه نو دوه کسه به جنګوي ټول عمر د ده تېر شو ده د خپل شیطاني او هغه پرې دا راته ووایه چې غالب ته څه کړو هغه دې بېل کړو سر بابا ستړی مه شي دا د خوشحاله کوم ما لرې ملا ماته ستا د املا وروغتله چې نن ماته شوه دا ستا د لاسه زما د لاسه ستا زوی په سول باندې نه دی لږه قلبرې ورته خولو که نه پردی لوریانې پې غرقوې او بیا چې مور پلار ته شي نو وي دا ما نه انګور جدا که انګور رننې جدا کړې ستا په زوی کې خپل عقل نشته که د کې عقلونه ما دی به تا نه بېلېده زما زوی سم دم ویو خو چې ته مې ولې راوستلی یو او تا ورته د شپې دا خبرې مبرې وکړلې چې دا پلار دې ټاکیم نه دی او دا پلار پرېږده او مور داسې مړه دی او بس زه ته به یو چې ته بس پرېږه به چې کوم دی وخت او لږې تېره بابا په ارام کښېنه انګور نه ده انګور هسې لکه د اسرائیل بدنامه ده څنګه چې اسرائیل بدنام دی داسې انګور هم بدنام دی که ډېره د ودو ښځه راولې که نه ډېره د ودو ښځه او ډېره نیک عمله راولې خو چې نوم انګور وي که نه نه به خواښې ته هم بدی ابه سکر ته هم بدی ابه اندرور ته هم بدی ابه لیور ته هم بدی چې انګوري که نه نو ټول کور پې ابادي یو د خواښې قدر کوي د اندروریانو کوي او د لیورونو کوي او د خاون کوي او د سخر کوي او ته چې دلته کې ما راغوستې که نه یو نو پوره افت او مصیبت زما لپاره جوړ شوی یو زما د زندګي ته به برباد کړه نو چې ته سم کور کې به دې وله کړې وه ستا زوی له چا ورکوله ستا زوی له چا ورکوله زما مور د خدای په سترګو ړنده کړي امین خیر یې ورته مه کوه پوه شوې سره ستاسو چې هغې راته ښه وکړو او تا زه زوی له وکړم زما زوی زما د زوی په شان زوی به لا پیدا کېږي ته به ته وګوره سم شمس قمر استاد دی دا په سلو کالو کې یو دانه پیدا کېږي چې چا دې ته پاڅون راغلی دا دې ګوره سلام علیکم او په خیر د کامبېلو دله په خیر علي څنګه ټیمه دا نوم ته یو ځل بیا وایه د کامبېلو دله هغې ته ویو چې د پلار قدر نه کوي او د ښځې هره خبره مني دې ته وایي د کامبېلو دله دا ګوره که نه ښځې ته بیا ما ته ویې ته د پلار مني اوس راته څه وایي دی خو ته ډېره خبره وکړه داسې دسخط یې راباندې وکړو څنګه چې خلک د کور په سټام دسخط کوي داسې پوخ مخ یې راباندې ووهه دا ستا د لاسه خدای دې پېښو نه باچه زما د لاسه تا ته ما ویلي چې ما مور او پلار پرېږده نو تا راته نه وایي چې بیا ساتي ما درته ویلي نو چا راته وایي اوس ما بدنامې نو دې خبره نه تا څه غوښتلی دې خبره نه دې وایي صاحبې که نه صاحبې که نه د پسک صابونه مه ګمه شپېته کسان دي په کور کې وی بیل به شو نو زما او ستا خرچه به دونه ني پوه شوې اوس رانه هیر دي اوس مې یو خبره واوره ته که بیلیږي او که نه بیلیږي دې سره زما هېڅ کار نشته یو ما له به 100,000 روپۍ د میاشتې نغدې راکړې او 15 وخته به روټۍ هم راکړې نه ستا راځي په واده کې سوپرډنټ ته تو سوپرډنټ دی او که اکسین دی خو ما له به 100,000 روپۍ راکوي دا قانون مطابق راشه که نه 100,000 روپۍ به درکړي همداسې کار د پلاره مجبوروه مې مه که نه دا فیصله به ورته کېښان کوي ښه دا د کور خبره ده او په کور کې به کوو دا خبره به وجود ته نه وړو وجود ته نه وړې د خدای نیکبخته خو خپل څادر سره خپې غځوه که نه 100,000 روپۍ د کوم ځای نه راوړو بل څادر سره خو پې ته نه غځی او که مرچکي وجود ته دې خبره یې وړلی یو هغه بیا مینځرمو ټوله زما ځان ته به تلخیص وایي تا نه زه یو تپوس کوم یو شل خو وکړه چې ده سره بحث کوې که نه او زه تا نه بېلېدم 2 تولې کالي وو اخو دې رانه واغېشتې چې ده په واده مې خرچه کړې دا اوس 100,000 روپۍ ته غواړې د څه دپاره دا 100,000 روپۍ چې کوم دی دا خو زما د میاشتې خرچه ده او پاتې شو هغه 2 لکه روپۍ نو چې زه مړ شم زما ګور کفن دی او خیرات او سربېختي ده دا 100,000 روپۍ خرچه ده د میاشتې ولې وایي زه مار یم زه خوره به خورم زه ولې ته څه کوې ته ماښامه وټول کې خوراکونه کوې یاره وایم ښځې داسې کار دی پرېږده 15,000 روپۍ میاشت به درې درکوم دا چې ګوره که خوښه رې صحیح ده که خوښه رې نه بس مونږ به بل کلي ته کډه یوسو کومه دا سیده واده دا لار به سیده اخلم خو 100,000 روپۍ به راکوې ماهانه اچھا ده زه دا ځم فیصله به خانه نه خیر سالانه به درکړي څه سالانه انګور یو دا خو 100 روپۍ بشپه یو نو دوی نه خدای میاشتې شپږ شلې جوړې شوې چې د کال دې څو جوړې شوې نو به د کار له دقه مې حساب کتاب وکړه که نه خیر دقه به د کار دا پوی ده په خپله دا پوی ده زه خو تعلیم یافته یم نبي شاه ما تعلیم نه کوي دا تعلیم یافته چې کوم وخت کې واده نه وکړی هغه وخت کې زه پیدم
او چې واده مې دلې وکړو او دا پیشو مې دلې راوسته نو اوس چې کوم دی د بیکاره کومه اوس په کورم وخی تاسو په نو هم به نه وایم چې مړ دی کومه مرد کوم دا چې کار کوو دا دې ګوره د تا پسې سوال جواب کوم ها دا څه سوال زه درم راکاږم او تا ته هم دا لانجه راغلې راته ما ته پته را که دا روانې پیل دی ما له 100 روپۍ راونهلیو ټیک ده د دې کور نه دې وباسم او بیا به پردیم سړیتوب کې ښه که نه یو او زه د نه لاړم ځه یا پاکه ځه که نه یار زه بس ځه ځه که نه زه په کور دې سړي و دې فرق او داسې کار دی که نه ولې دا سړی هسې خاوه تاسې کوه که نه دماغ یې کار نه کوي بوډا سړی دی اوس پې راباندې راپوټ کړي هر څه نه به دې پې خلاص کړي نه دلته چې ورته ښه وکړو د خولې نه یې پوسکۍ جوړه کړه نو دا به یې هغه مور اوس ورکوي مور مې مړه ده ښځې نه مور مې مړه ده ګورې ته ما ته ووایه چې ته سهار تللی وې ته چېرته تللی وې زه یا اسلم دې له ورغلو ما کار راله ګوري که نه کار درله ګوري هغه چې چا له کار وګوري که نه هغه یې وله بیا کتلي په 10 کاله کې خو بیا د جیله نه راوځي داسې یا به راباندې چې ته اسلام آباد او پنډۍ ته ایس واړئ یا به راباندې پوډر واړئ یا خدای دې بیخ د تیتر وباسه نو ته مې په ارام په کور کې پرېږدې زه به ځان له وږي راوړم او به ته وږي به خرڅوم ځه صحیح ده الاره مزدوري به دله کوم داسې چل دی که نه چې اوس په لاړ شي دا پلار چې دی راغلی و که نه او دا سهار او مازدیګر راځي او دا سرندی دلته شروع کړې ده د ګابون دا خلک په ما پورې خاندي وایي به چې بله ورځ راواده شي اوس ورسره سکر خواښې جګړې کوي لاړم او مرچکي ماما ته وایم چې فیصلې وکړي مرچکي خان ما خو دلته پې تا مکوه که نه برباد خوبه گناهکاری گناهکاری دختر وای بی خوبه نو به تا سره فیصله کوم صبر که صبر که ورخیږه که نه د خدای تعالی نېکبخته کو دا کارونه به همدلته د کوم مزه کوه په ما سترګې تورې کېږي سترګې به راباندې تورې کېږي نه لږ کم خوراک کوه که نه هېڅ هم نه کېږي ځه ور وخېږه ما نیولې ده که ځه مرچکي ماما شوتل یو ځای تا نه خالي دي مرچکي خانه سړی راغورځولی مرچکي خان بیا هم لانجه مې ده ستا هر وخت لانجې دا ډزې چې خطې دا جوړ ستا کولې باندې کولې مرچکي ماما وایم دا څه کار دی که نه ما ته پته بیا به د تیرا ملکانو سره لانجه کړي او ګوره زه پکې نه یم وروره ملکانانو سره مې نه کړې سړیه پلار سره مې لانجه راغلې ده پلار سره نو دا هلک خو مې وایي که نه اوس ته ما دې بیا راباندې کماډمله ویې وخه کور کې وای باره وای دا څه لانجه را وایم چې ستا دا عمل که نه ته به ټول عمر دا وال خورې پلار سره څوک لانجې کوي نو د ما دا عمل دی وایم ورته مې وویل چې واده مه کوئ زه ځان دې ګور راولم اوس سره له واده وکړو یو خوا مې هغه راکاږي بل خوا مې چې کوم دی پلار راکاږي زه څوک ته اوس د واده دا وګورې هسې د رسولکوب ټوقه ده او دل یې واده کړی دی وایم زه خو دا ته بوجۍ ته ما ویل چې دا فیصله وکړي نو دا اوس اخر انصاف دی هغه وایي 100 روپۍ میاشت په راکړي لکه نو د پلار سره د څه شي فیصلې کوي وایي 100 روپۍ میاشت په ما راکړي ته پته خامخا ته به بیا دا وایې چې ما ته یې د خپل واده نه ویلي د واده خبره نه ده وایم زه وایم چې 8000 روپۍ میاشت ورکومه به خپل وخت په تېروي اما ته وایي 100 روپۍ میاشت په راکړي توبه خدایه توبه دا کومې زمانې ته پاتې شو دوه مور او پلار یې او 10 بچي ساتي او بیا هغه 10 بچي یو دغه دوه مور او پلار چې کوم دی دا بیا نه شي ساتلی په هغې لانجې وایم خان زه به تا سره بیا میلاو شم خو دا فیصله به خامخا کوې ښه صحیح ده بېغمه شه د ورشه خو لانجې مه کوه کور کې پلار سره ګوره دې پلار ستا دپاره څومره خوارۍ کړي ظالمه ډېره مهرباني ده ته دې خیال دی مله یو لیونی نه ده نو راشه اوس خو ور وخېږه که نه